بسم الله الرحمن الرحیم. ښه، نن مې په اکسل کې د نمبر فارمیټ چې دی هغه ما تاسو ته په ډیټیل باندې ټوله خلاص کړي. په اکسل کې په هوم ټیب کې نمبر فارمیټ چې دی، نو نن راځم د اکسل په نمبر فارمیټ چې دی یو څه تخنیکونه یې دي هغه درته وایم په اکسل کې. صحیح ده؟ نو موږ تاسې دلته په دې ځای کې ګوره په هوم ټیب کې او دلته په نمبر فارمیټ کې چې دی دغه نور کوم اپشنان چې دي ما تاسو ته وویله. نو زه تاسو ته اوس یو څو تخنیکونه د هغې درته وایم چې څنګه تاسې د هغه څخه استفاده کوئ. صحیح ده؟ نو ډېره مهمه موضوع ده او ډېره ښه موضوع ده. نو تاسې ویډیو ګرده در پای پورې وګورئ، ټول بیا مو سر په خلاصېږي چې زما مطلب څه شي دی. صحیح ده؟ نو دلته ما عنوان ورکړی دی کسټم نمبر فارمیټ ټیپس دی، یعنې دا کسټم فارمیټ چې کوم اپشنان دي د دې تخنیکونه دي. یو څو ګوره دلته بیا کاما ده او پرسنټیج ساین دی او ډالر ساین دی، دا ما ورکړي دي. نو اوس تاسو څخه څوک پوښتنه کوي، نه یو څوک په دفتر کې یا په یو ځای کې تاسو پوښتنه کوي چې دغسې یو ویډیو تاسو ته درکوي، ګوره 2000 دي او بیا صفر یا منفي علامه ده، بیا منفي علامه 100 دي، دغونه خرڅ کړی دي او دغونه منفي ده او دغونه ریټرن بیرته راغلي دي موږ ته او دغونه ټوټل سوي دي. نو څنګه وای هاید زیروز دلته څنګه کولی سو چې دا صفر هاید کړو، ایسته کړو د خانې څخه. او دلته بیا نوشته کړي دي add text to numbers، او دلته څنګه کولی سو چې د نمبر سره یو ځای نوشته هم وکړو. اوس که ته د نمبر سره نوشته وکړې نو هغه بیا د نمبر څخه وځي ساده په ټکس په نوشته کې راځي. دا تاوان یې په دې پورې دی چې که تاسې بیا په آینده کې پر دغه ویډیو باندې یا پر دغه نمبرانو باندې تقسیم جمع منفي او ضرب عملي کوئ، هغه بیا کار نه کوي. په دې خاطر کار نه کوي چې دا د نمبر څخه و ټکس راوښتی دی. نو ته څنګه کولی شې چې هم نمبر فنکشن و فارمولا کار پر وکړي او هم نوشته یې ستاسو سره په یوه خانه کې او یو ځای دواړه هم نوشته یم خانه یم ته عملي کار پر وکړي د فنکشن او د فارمولا ده. دغه درته وایم انشاءالله تاسو ته اوس زه او بیا چې دی دلته ګوره ما دلته درته نوشته کړي دي، ګوره دلته نوشته دی وای ماسټر نمبر فارمیټینګ. ماسټر نمبر فارمیټینګ په معنا د دې دی وای what is number format and why we are using it. ماسټر نمبر فارمیټینګ په دې معنا دی یعنې زه دا ایډوانس لیول تشریح کوم. ایډوانس لیول ډېر ښه تشریح ده. what is number format and why we are using it. نمبر فارمیټ چې شي دی دغه نمبر فارمیټ او د څه لپاره استفاده کوو. صحیح ده؟ نو دا چې دی ګوره answer how جواب یې څه دی how the video in your cell looks like. څوک ستاسو څخه پوښتنه وکړي چې دا نمبر فارمیټ څه دی او د څه لپاره استفاده کوو، نو تاسو په ساده الفاظ ورته وایاست، ورته وروره how the video in your cell looks like. څنګه کولی شو چې دا زموږ په خانه کې چې کوم ویډیو موږ لرو دا څنګه معلومه کړو. اوس مثال زه دلته راځم نوشته کوم زر، زه نوشته کوم زر خو دي. اوس دا زر زه په کوم شکل زه غواړم تا ته در وښوم. دا څه شي دی؟ دا ډالر دی، یورو ده، څه شي ده؟ نه دغه ته چې وایي نمبر فارمیټ وایي. که ته د سره په بغل کې ډالر علامه او یورو علامه ورسره اضافه کړې نو دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته نمبر فارمیټ ویل کېږي. په پښتو یې تاسو دلته نوشته کړي ستاسو په خانو یعنې سیل کې نمبر چې تاسې لرئ څنګه باید معلوم سي او یا په بل عبارت څنګه معنا ورکړي. دې ته نمبر فارمیټ وایي. نمبر فارمیټ یعنې څنګه معنا باید ورکړي. اوس ګوره زه زر لرم. زر څه شي دي؟ معلومیږي نه چې دا څه شي. زر کمپیوټره دي، زر موبایلونه دي، زر ډالره دي، زر افغانۍ دي، څه شي دي؟ نو ځکه ته دا غواړې نو بیا دې ته څه وایي؟ دې ته نمبر فارمیټ وایي. یعنې ویلیو څه ته ویل کېږي؟ ویلیو زرو ته ویل کېږي. او لوکس لایک څنګه معلوم سي او دغه ډالر علامه چې ما ورکړې دې ته فارمیټ ویل کېږي. صحیح ده؟ نو دلته بیا ما نوشته کړي and the format does not changing the value in your cell, it just changing how it looks like. او فارمیټ ستاسو په خانو کې د ارزښت یا نمبر چې تاسې یې لرئ بدلول نه دي. ښه د دې معنا څه شی ده؟ اوس ګوره زه دلته لاندې لرم، زه زر لرم. ښه اوس زه دغه زرو ته زه راځم نمبر فارمیټ ورکوم. اوس ورکوم ډالر ورکوم. څه ورکوم؟ ډالر. ښه اوس زه خو زر لرم نو ما نمبر فارمیټ ورکړي. اوس د دغه ویلیو چینج سوله، یعنې د عدد چینج سو، تبدیل سو، بدل سو و بل نمبر ته یا نه دی بدل سوی. زر مې درلوده، زر اوس هم لرم. صرف فرق یې دا راغلی چې ما معنا ورکړله ده ته. معنا یعنې په دې معنا چې ما نمبر فارمیټ ورکړي. فارمیټ مې ورکړي و ده ته چې دا زر چې ستا وروره سر په خلاصې قربانه داسې نه وي چې زه درته وایم زر ډالره زما مطلب زر ډالر او تا په زرو ډالرو په عوض کې تا زر کمپیوټره ما ته راستولي.
یا مثال زه $10 تاسو غواړم تا 1000 موبایلونه ماته راستولي نو دغه یو مفهوم د معنا چې دی دې ته چې ویل کېږي د نمبر فارمیټ ویل کېږي او دا چې دی په یوه بله معنا چې دغه زموږ تاسو ویلیو یعنې د عادت چې موږ په خانو کې لرو که موږ نمبر فارمیټ ورکړو دا زموږ تاسو ویلیو یا خانو یا عادت ته تغیرات نه ورکوي یعنې نه پکښې راولي صرف هغه معنا ورکوي صحیح ده دغه د نمبر فارمیټ استفاده ده صحیح ده نو دلته زه اوس راځم اوس ګوره موږ تاسو یو مثال لرو دلته زه تاسو ته اوس وایم چې دلته دا یو مثال ما تاسو ته نوشته کړی دی ښه اوس دلته زه تاسو ته وایم چې ستاسو څخه پوښتنه کېږي ښه ستاسو څخه پوښتنه کېږي چې دغه عددونه چې ما ته اوس نوشته 2,996 دی 9,504 صفر دی 8,3,850 دی دا عددونه چې دي دا تاسو پوښتنه کوي چې دا ماته دغه زر عدد باید جلا سي یا سل عدد باید جلا سي دا عددونه ته څنګه کولی شي جلا کولی شي صحیح ده نو ته چې کوې رایټ کلیک پر ده باندې کوې راځې فارمیټ سیل ته رایټ کلیک فارمیټ سیل ته راځې او یا شارټکټ یې څه شي دی کنټرول 1 په کیبورډ کې کنټرول 1 ووایه نو د به تا دا فارمیټ سیلز پراپرټیز درته راولي دلته راسه نمبر ته په نمبر کې چې رالي دلته ګوره دی تا ته وایي یوز 1000 سپریټر یوز 1000 سپریټر چې دی دا اوکې که دا چې ته اوکې که دلته نوشته دی وایي ډیسیمل پلیسز وایي د زرو څخه بعد څو ډیسیمل اشاریه غواړې نو دلته کولی شي چې صفر یې کړې او کولی شي چې ډېر یې کړې په هر اندازه چې اوس که زه دی صفر کړم دی که زه صفر کړم نو دی اوس ما ته داسې ښکاره کوي زه به دی اوکې کړم چې دی اوکې کړم دی وایي ګوره دا کامه یې ورکړله وایي 2,996 نو د هزارونه چې دي دا دی جلا کوي تا ته یو علامه درښیي چې دغه بعد څخه 100 راغلي دغه مخ څخه 1000 راغلي دي یعنې تا ته یو دغه درکوي کومک درسره کوي په دې حساب باندې دې ته چې شي وایي دې ته 1000 څنګه کولی شي چې نمبر په 1000 کې راته ښکاره کړي صحیح ده اوس که تاسې راسئ په دې ځای کې اوس که تاسو غواړئ چې اشاریه ورکړئ نه اشاریه علامه ورکړئ نو تاسو راسئ کنټرول 1 ووایه په کیبورډ کې دلته راسه ګوره ډیسیمل نمبر ته راسه په نمبر کې راسه دا یوز 1000 سپریټ دا اوکې که ډیسیمل پلیسز چې دی دلته دی ته کولی شي ډېرو لږه کې ګوره ورته 3 اشاریه زه غواړم که ډېر غټ حساب یې نو ته ورته 3 اشاریه زه غواړم ته ګوره په مثال کې هم تاسو ته ښیي اوکې دا چې ته اوکې ګوره 3 اشاریه ورکړه ګوره اشاریه دې ځای څخه هم ډېره والی او لږه والی شي ګوره دې ځای څخه صحیح ده ښه اوس خبره په دې ځای کې ده چې ستاسو څخه دلته پوښتنه کوي چې څنګه کولی شو چې دغه صفر چې موږ دلته لرو په دغه خانو کې څنګه کولی شو چې دا صفر ورڅخه ایسته کړو دا صفر علامه چې ده زه دا غواړم دا ورڅخه ایسته شي صفر ماته ښکاره نه شي په دفتر کې ستاسو څخه څوک پوښتنه کوي دا صفر ماته دلته ښکاره نه شي صفر هېڅ معنا نه ورکوي نه خالي خانه ماته دلته ښکاره شي نو ته څنګه کولی شي صفر ورڅخه ایسته کړې کنټرول 1 ووایه کنټرول 1 چې تاسو وویله بیا راسه دلته چې ته راسه کسټم ته راسه په کسټم کې چې دی ګوره کسټم کې تا دغه فارمیټ ورته انتخاب کړی دی ګوره فاوند ساین دی یا هیش ساین دی بیا کاما هیش 0 دی نو ته دلته کلیک وکړه چې تا کلیک وکړې دلته راسه سیمیکالن ووایه چې پوهې سیمیکالن چې دی دغه ته ویل کېږي ګوره دغه ته چې ویل کېږي سیمیکالن ویل کېږي دغه چې دی دغه ته سیمیکالن ویل کېږي صحیح ده دا به ته ووایې دا چې تا ووالې بیا راسه دا ټول انتخاب کړه دا ټول انتخاب کړه ښه دلته راځه دا ټول انتخاب کړه دا چې انتخاب کنټرول سی یې کړه بیا دلته راسه کلیک وکړه منفي علامه ووایه منفي علامه چې دې وویلله بیا کنټرول وي یعنې پیسټ یې کړه نو بیا راسه اوکې کړه چې شپې کې بیا راسه اوکې کړه دا چې ته اوکې کړې ګوره صفر علامه ورڅخه ایسته شوله صفر علامه دلته اوس نشته که ته هم دلته کلیک پر وکړې صفر درته معلومېږي خو دلته ظاهرا نه درښیي اوس که زه دلته راسه به زه به دا داسې انتخاب کړم دلته به راسم کنټرول 1 دلته به زه راسم کسټم ته په کسټم کې به دلته زه راسم کلیک پر وکړم دلته به راسم نوشته کړم 0 ویلیو زه به دی اوکې کړم ګوره نو دلته دی ما ته څه شي راښیي زه رالم دلته ګوره کنټرول 1 چې ما وویلې ګوره کسټم ته رالم بیا رالم په دغه ځای کې ما دلته څه نشته کړل زه به دا بېرته پاک کړم تاسو ته به دروښم درسره ښه دلته به زه نشته کړم کوټیشن مارک چې دی دغه ته کوټیشن مارک ویل کېږي ګوره دغه ته شفټ او دغه ته کوټیشن مارک ویل کېږي دا علامه صحیح ده اوس دلته چې زه رالم دلته زه نوشته کوم فاصله دلته نوشته کوم ZERO وي ویلیو صحیح ده 0 ویلیو چې ما نوشته کړل بیا کوټیشن مارک بندوم دا چې بند کړئ بیا زه دا چې کوم اوکې کوم ګوره چې دا اوکې کوم دی ما ته څه شي راکوي دلته نوشته دی وایي 0 ویلیو یعنې ته کولی شې چې دلته ګوره تا یو وارې
کوډ ته استعمال کړي چې صفر د دې ځای څخه تا چې هایټ کړي او پړتې کړي. دوم کوډ پر استفاده کړي چې که ته غواړې چې صفر ورڅخه ایسته کړي دلته شی معلوم نه سي، غواړې چې په نوشته یعنې په ټکس باندې ته غواړې چې هغه درته ښکاره کړي، درته معلومې کړي. نو دغه کوډ دی چې ما تاسو ته استفاده درته وکړله. ګوره دغه کوډ دی. دا کوډ چې دی دا کوډ دا د دې دپاره دی چې دا صفر موږ ته دلته غواړو چې ورک کړو د دې ځای څخه، او دا کوډ چې دا د دې دپاره دی چې موږ ته غواړو چې د خالي خانې پر ځای باندې ته زیرو ویلیو راته نوشته کړي. نو دا به موږ ته دلته څه کوو؟ نوشته کوو. اوس که تاسو راسئ دلته وګورئ، ګوره که تاسو راسئ دلته وګورئ دلته خو صفر دی. اوه که زه دلته راسم یو فارموله پر استفاده کړم، ګوره مساوي ګوره خو زه وایم د دغې خانې سره جمع کړه 15 ورسره جمع کړه. اوس که زه دا انټر کړم دا یو ماته چې جواب راکوي 15 جواب راکوي، 100% او 15 جواب راکوي. ولې؟ په دې خاطر چې په دغه ځای کې صفر دی، دغه نسته، عدد نسته. صحیح ده؟ نو صفر چې د 15 سره جمع کړي چی په لاس راځي؟ 15 په لاس راځي که نه راځي؟ انټر زه چې د انټر کوم دی ماته 15 دي. اوس دلته یو بل سوال هم پیدا کېږي. اوس ګوره زه که دلته راسم دلته که زه راسم ا د ا سره جمع کړم 15 د ا سره جمع 15 ګوره انټر زه انټر کوم دی ماته غلط جواب راکوي ویلیو. صحیح ده؟ غلط په دې معنی یعنې ته نوشته ټکسټ او ویلیو ډیجیټ ته څنګه ته سره جمع کوي؟ دا خو چې ته دواړه سره جمع کړي خو دا غلط جواب په لاس درکوي. 15 ا څو کېږي؟ ما ته څه معلوم دی څو کېږي؟ او دلته ګوره دا هم نوشته ده، نوشته او 15 مې سره جمع کړه 15 په لاس راکړل. نو فرق یې څه شي دی؟ دا مرتس کنټرول 1 و کنټرول 1 چې د دغه کوډ په طریقه سره په واسطه سره په کومک سره موږ ته څه کړله دلته صفر هم نه راښکاره کوي، او که دلته موږ ته ویلیو ټکس نوشته ولرو هغه دی پر عدد حسابوي. پر څه شي حسابوي؟ پر عدد حسابوي. نو ته که راولاړ چې 0 او 15 سره جمع کړي نو دی ته 15 په لاس درکوي. صحیح ده؟ سوال خو په خلاص و انشاءالله. صحیح ده؟ یعنې هدف زما دا دی چې تاسو کولی شئ چې صفر چې تاسو لرئ هغه تاسو ایسته کولی شئ، او کولی شئ چې نوشته او عدد بیا ته په آینده کې کولی شئ ته دلته نوشته لرئ او ته کولی شئ دا جمع هم کړئ. اوس ګوره دلته راسم alt +1 زه جمع کړم دی ماته عدد په لاس راکوي، او که زه دلته عدد نوشته خپله نوشته کړم بیا دی په لاس نه راکوي. په دې خاطر چې دا نوشته او عدد جمع کېږي. ښه اوس دلته یو بل سیستم موږ تاسو لرو چې دلته اوس ګوره زه درته ما درته نوشته کړي دلته وایي difference between 0 and hash also called pound or hash sign. دغه hash sign ته یا ځینې چې موږ ورته وایي دې ته pound هم ویل کېږي. اوس د صفر او د دغه hash sign تر مابین فرق څه شي دی؟ صحیح ده؟ نو دلته اوس ما درته نوشته کړي وایي both are just placeholders for numbers. The only difference that the pound sign is a variable placeholder and the 0 is the fixed placeholder. وای دواړه چې دي چې دي و په خانو کې ځای نیسي. placeholder ځای نیسي، په خانو کې ځای نیسي، دواړه ځای نیسي. او فرق یې دا دی چې که چیرې موږ پر خپل عدد باندې پر ویلیو باندې هیش استفاده کوو، هیش که چیرې صفر استفاده کوو، صفر په دې معنا دی چې هر څونه په کسټم نمبر کې موږ ته صفر ورکړي په هغه اندازه عدد دی باید موږ ته سره راوښي، او که مو هیش ورکړي دی خپله نارمل ویلیو موږ ته سره راشي. مثال څنګه دی؟ مثال زه اوس دلته استفاده کوم، دلته اوس تاسو وګورئ دلته ما مثال هم دا دی. ګوره که زه دلته راسم ګوره پر دا ځای باندې ما صفر استفاده کړې، پر دې ځای باندې ما چې هیش استفاده کړې دي. صحیح ده؟ څنګه؟ زه اوس راځم د هغه عدد دلته درته کاږم. دلته ګوره په دې ځای کې زه راځم 222 درته کاږم، دلته راځم 1256 درته کاږم، او دلته راځم 5600 درته کاږم، او دلته درته کاږم 25 درته کاږم، دلته 3 درته کاږم. صحیح ده؟ دا عدد ما درته وکړي. اوس که زه دلته راسم دلته زه راسم دا ټوله انتخاب کړم، دا چې زه ټوله انتخاب کړم او دلته راسم کنټرول 1 ووایم، کنټرول 1 چې زه ووایم دلته راسم چی شته؟ کسټم ته. په کسټم کې چې دی دلته زه راځم دغه فارمیټ چې دی ورته انتخاب وم، دا زه دلته انتخاب کړم، دلته زه راځم دا څه کوم 0 ګوره سمپل په مثال کې 4 عدد دی باید موږ ماته وښیي. دلته زه دغه ته مجبوره کوم چې دغه 4 صفرونه چې ما ورکړي دي یعنې دا 4 ډیجیټ نمبر ویډیو باید ماته راوښیي. اوکې ګوره 4 شوله که نه څو ګوره دا 3 وه که نه وه مګر 4 راښکاره کړل. ګوره 0 نو دی ماته څه کوي؟ په دغه عدد یې راښیي. او که زه اوس بېرته راسم کنټرول 1 وم، کنټرول 1 کسټم ته راسم، په کسټم کې دلته راسم ورته د صفر پر ځای باندې زه هیش ورکړم، چې ورکړم 4 دانې هیش
څلور نه هیش ما ورکړه دی به ماته بېرته خپل اولي عدد چې زما و هغه دی ماته راښیي ګوره خبره هغه اولي فارمټ ته چې کړي تبدیلوي صحیح ده دلته ما درته نوشته کړي وایي ګوره زه زوره فارمټ it forces to be 4 digits که 0 زور واچوم په کسټم فارمټ کې دی په زوره کیکي یو دا ده چې څلور عدد ماته راوښیي او که زه راسم چې شي استفاده کړم هیش استفاده کړم once I fly on it gives me what I had because the pound sign is the variable placeholder and where the 0 is actually forces it to be in this case 4 digits long یعنی که چیرې زه 0 پر استفاده کړم دی څلور راته ښیي که زه چیرې هیش پر استفاده کړم دی بیا ته ماته کوم نارمل ویلیو چې زه لرم هغه دی ماته راښکاره کوي صحیح ده دا چې دی دا د چی فرق دی فرق د مابین د صفر او د هیش دا د مابین فرق دا دی ښه که تاسو غواړئ او دغه چې دی دغه چې اوس ما تاسو ته وویل صفر او هیش چې دی دا موږ تاسو د اشارې دپاره استفاده کوو همیشه تاسو که څه پوښتنه وشي داسې دغه جواب دی صحیح ده او که تاسو اوس غواړئ چې دلته ویلیو تاسو لرئ هغه ټول مکمل هایټ پټه کړئ نو دا ټول انتخاب کړئ دلته راسه کنټرول 1 ته کنټرول 1 ته چې راغله کسټم ته راسه په کسټم کې دوه واره سیمیکالن چې شو کړه نوشته کړه سیمیکالن انټر کړه دی چې شو کې عدد وایسته کې تر څخه صحیح ده دا طریقه ده اوس تاسو څخه پوښتنه کیږي صحیح ده چې تاسو څنګه کولای شئ چې زه دلته اوس یو عدد لرم اوس ګوره زه لرم منفي 150 لرم یو منفي 150 عدد زه لرم اوس دلته ستاسو څخه پوښتنه کیږي چې تاسو څنګه کولای شئ دلته زه دا یو څه نږدې کړم اوس تاسو څنګه کولای شئ چې دلته زه یعنی داسې یو علامه ماته نوشته نه په حروف باندې چې دا بېرته زه ماته راځي زه ورکومه صحیح ده نو زه څنګه نوشته اوس که زه دلته راسم دلته په انګلیش نوشته کړم په انګلیش داسې نوشته کېږي مساوي RETU ریټرن انټر کړم اوس که زه انټر کړم دا اوکې کړم نو دی ماته نه قبلېږي نو زه چې کوم زه یوه چاره لرم دلته به راسم په دې ځای کې به زه چې ورکړم ګوره دغه یو کامه ورکړم انټر به کړم دی به قبول کړي ریټرن صحیح ده اوس دا خو چې دی دا خو به ته راسې په دفتر کې به څوک خوشحاله کړي یو چا ته به وایي چې اوس دا رقم نوشته کېږي مګر دا خو پروفیشنل وی نه ده نو دا خو هغه طریقه نه ده چې ته په اکسل په اکاونټینګ کې ته استفاده کوي او حساب کوي او د معامله لري دا خو غلطیږي دا خو غلطه ده دا حساب نو ته څنګه کوې ته به راسې دا به د دې ځای څخه ایسته کړې دا چې دې ایسته کړې دلته به راسې دا به م ورڅخه ایسته کړې صحیح ده دا چې ته ورڅخه ایسته کړې زما دا عدد کوم دی ما ته وایي ته وروره چیش کوې زه ورته هېڅ نه کوم زما دغه ماینس 150 نوشته کوم دا چې ما نوشته کړل پر ده کلیک وکړه کنټرول 1 وه کنټرول 1 چې تا ووالي راسه کسټم ته راسه په کسټم کې دلته راسه دلته په دې ځای کې په دې ځای کې داسې نوشته کړه ګوره هیش نوشته کړه بیا کامه بیا هیش نوشته کړه دا چې دې نوشته کړي بیا راسه کوټیشن مارک او دلته نوشته کړه ریټرن چې نوشته کوټیشن مارک بند کړه اوکې دا چې ته اوکې کړې نو دی به تا ته وایي وګوره 150 ریټرن نو اوس دا ته کولی شي چې فنکشن فارموله کې استفاده وکړي او دلته ګوره ټکس ونوشته دي یو ځای سره نوشته کړل اوس که د دې دوه مابین غواړې فاصله راولې کنټرول 1 کنټرول 1 چې تا وویل دلته راسه دا ریټرن چې تا نوشته کړی دی د آر مخکې فاصله ورکړه دا فاصله چې تا هر څومره ورکوې دا اوکې کړه چې ته اوکې کړې ګوره فاصله ورکړي نو وایي منفي یو نیم سل ریټرن یعنې دا یو نیم سل چې دی دا بېرته موږ ته راځي نو دا پروفیشنل وی ده چې تاسې ورته ښایست چې دا څنګه باید چې وشي هم نوشته هم عدد باید راسي یو ځای سره نوشته په خانه کې هم په فارموله په فنکشن کې استفاده ښه اوس یو بل مثال زه تاسو ته کاروم په بل مثال کار درته کوم تاسو ورته وګورئ دلته زه راځم دلته لرم ګوره زه دلته لرم 100 لرم 200 لرم 300 لرم 400 لرم 500 لرم دا زه چې کوم الټ پلس کوم جمع کوم دا زه جمع کوم اوس ګوره دې ماته نه معلومېږي دا 1500 څه شي دي که زه دلته راسم ورته نوشته کړم ګوره دلته راسم زه ورته نوشته کړم چې and TOT total ګوره تاسو ناراضي نو زه دلته چې کوم په دې ځای کې دلته راځم کوټیشن مارک ورکړم دلته راسم دلته کوټیشن مارک ورکړم اوس ګوره ټوټل خو نوشته سول اول ټوټل خو دلته نوشته 1500 ټوټل مګر دا غلطه طریقه ده دا نور والا نمبر نه دی دغه چې دی پر دا باندې ته دغه نه څه کولی اوس که زه راسم ګوره زه دلته تا ته وایم زه مثال در کوم دا نور نمبر نه دی زه ولې وایم چې دا نور نمبر نه دی دلته راځه یو څه فاصله ورکړه چې د دې دوه مابین فاصله پیدا شي ګوره ګوره فاصله پیدا شوه اوس که زه دلته راسم ګوره زه دلته راځم زه د ده سره دغه 1500 جمع کوم یا دلته راسم په بغل کې زه د ده سره 100 جمع کوم چې څو 1400 شي
نو زه دلته راسه دلته مساوي نشته که په دې خانه کې مساوي ورته دغه سل جمع کوم د 1500 سره انټر کړئ چې انټر کړئ تا ته غلط جواب درکوي دا نه جمع کېږي په دې خاطر چې دا ټکس دی نوشته ده نوشته دلته په دې ځای کې نوشته کړی نو دا طریقه نه ده دا غلطه طریقه ده نو ته څنګه کولی شې چې دا جوړ کړې پر دې باندې کلیک وکړه راسه کنټرول 1 وه کنټرول 1 ته چې راځه کسټم ته راسه دغه فارمیټ ورته انتخاب کړه دا زر فارمیټ دې ته ویل کېږي دا په دې خاطر چې دغه ویډیو کې غټه دې غټ دي سیده نو دلته راسه بغل ته مازې بغل ته کلیک وکړئ چې کلیک وکړئ کوټیشن مارک ورکړه دلته راسه ټي او ټي ټوټل نوشته کړه کوټیشن مارک کلوز کړه او کوټیشن مارک ټوټل کلوز کړه انټر کړه چې انټر کړه دې به تاسو شو کې ټوټل دا ټوټل دې څخه ایسته کړه دا به ته ایسته کړه دا چې ته ایسته کړه انټر کړه دا چې ته انټر کړه ګوت ته دا دې ګور که فاصله ما به زغړ ورکړه کنټرول 1 او کنټرول 1 چې تا وایي دلته راسه کسټم ته دلته راسه دا ټوټل چې تا نوشته کړی دی دلته فاصله ورکړه ګور داسې چې او ټي ټوټل نو ګور فاصله ورکړه اوس ګوره سل او 1500 څو سولې 1400 سولې کنه سولې نو اوس ته کولای شې په دغه باندې هر فنکشن یا فارمولا چې ته وواړه کولای شې چې اپلای کړې ولې په دې خاطر چې دا ته په دې باندې کوډ استفاده وکړه کوډ چې ته پر استفاده وکړې په نوشته هم یې هغه دی پر چې حساب کوي حساب پر نمبر حساب نو ته کولای شې په دغه نوز کړه تاسو 200 نشته کوم د څه کېږي 1100 کېږي ته کوم 1100 سولې سیده نو دغه طریقه ده نو دا و ستاسې د نمبر فارمیټ کسټم نمبر فارمیټ ټپس په یو لږ اندازه زه بیا نور ویډیوګانې هم درته جوړم پورته کوم په یوټیوب کې تاسو به د هغه څخه استفاده کولی شئ نو خدای دې وکړي چې دا تاسو یو څه زده کړي نو که مو زده کړي هم یې لایک شیر کړئ هم کمنټ راکړئ او که مو نه زده کړي سوال لري هم کمنټ راته ووایاست چې زه ستاسو پوښتنې در جواب کړم ومنه توفیق